ماشي خذي زلا بيا كوزي قام درنا كبيا دي بتميزي وكرا كوشا ما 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 ينوي دلي قلي ما ينوي دلي قلي ما دلي قلي دي ما لا وقتي كوا صحيح پنشمنت پیزت پنشمنت کوم پنشمنت کوا غلط خبری ما کوا لیڈرا کوا پس او پنشمنت نا پا 2000 نو دل تا خواه قسم دل تا ما تا سی کس نا دل تا ما تا طول کم کسان چی مرازی ما تا وی اتوه چه ساجن ماجن ساجن ماجن ساجن ماجن دی ساجن ماجن خوانی خونزو کنی کلم ابو بکر گورا مولا ما ته وې څنګه ورنګ شاه ماړي ابو بکر مولا نه تر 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 ته کول وخت یې زرا غلې ما دا را می ټوم مکه وې دا پټنه مکه وې دا خلک ما بدنامه وې ملګرو یا دیرش کسان ناسي قسم په خدای سو ډبل ټیپ نه کوي نو زه به څنګه ګیم غټم روريانو زما رونو لکه څنګه به څنګه ګیم غټم او کات نشته ته ګیم غټم زما رونو زه څنګه ګیم غټم یا ټول ډبل ټیپ کوي لایف شیر کړي دیواله نو ته به څنګه ګیم غټم خر ټول ډبل ټیپ کوي دا ډبل ټیپ ته زور ته وخا یې خو کنه دا ډبل ټیپ زور خو ته وخا یې کنه یار ډبل ټیپ دې ګایز قسم په دې 40 کسان نه چې په 40 کسان کې ماته څو ډبل ټیپ نک زما رو چې ځان لري کوست شل شل پیری شو ټکو دا غشان دا غشان دا شو و ټکو ملګری دا زید وی ټکو وی ټکو ملګری دا غشان دې زنده پات چې که زما درونو مینه محبت چې کې ډبل ټیپ ګورا زما درونو مینه محبت چې کا ارته پیچا باندې کې ها سی خبري خو سی خبري کو زما درونو ډبل ټیپ چې کا رونو ډبل ټیپ ور پرې ډبل ټیپ دا غشان دې زما درونو ډبل ټیپ چې کا انګل پیچا باندې کې ما سره ګوره خارون را سره ناسي رونا برندا نا سره ناسي ګوره دی په مخ کې ما ته ټک ټک ټر پر نه کې کټر پر دیو کو ګوره به دې بيزه تا کوم نادر شاه یو گیم را ته پلی کا جار